په دې درس کې ګران زده کوونکو موږ تاسو انزر ټایپ کې او میډیا ګروپ دې کې ویډیو ویلې چې سره کوم موږ ویډیو د سیستم څخه سره کوم ته اپلوډ کو هم دا رقم د انټرنیټ څخه نن په میډیا ګروپ کې موږ تاسو اډیو یا سره کوم ته اډیو دې کې انزر کو هم دا رقم سره کوم ته موږ خپل کوم شی ریکارډ کو په اډیو کې هم دا رقم ته سکرین ریکارډینګ چې ویډیو د هغه موږ سره کوم ته کو نو راځم نو راځم ګور اډیو اون مای پی سي خپل سیستم څخه ماته راغله کوم اډیو ته هم دا انزر کا دا ګور دا رقم تاسو ښکته پورته کولی هم شیره خواته دې سیستم کې دلته کېدی ما دلته کېښودو دلته چې کېښودو هر وخت تاسو دا شی هغه کې دلته ګوره موږ ته یو بل فارمیټ راځي یو د شیپ هم تاسو چینج کولی شئ مخکې ما درته ویل لکه د ویډیو غوندې بل چې دی کې پلی بیک چې دی کې هم ما رقم ته دا کوم اډیو تاسو هغه کوئ دا چې نومیږي د بک مارکوئ لکه موږ سل کې چې موږ کړی دا رقم مخکې ویډیو کې چې موږ کومه څه کوو نو هغه تاسو دلته کولی شئ دلته راځم ګوره دلته چې کلیک کوي ګوره یو بک مارک ګوره تاسو بیا راځم ګوره کارسر چې ته ودروئ د بک مارک باندې کلیک کوي لکه یم هغه ویډیوز مخکې ویډیو وکړله ورته یو بک مارک دلته کوي اوس که زه دلته ویډیو پلی کوم د اډیو دلته راکړه د یو نقطه خاص ورته دغه ځای بیا تکرار شي نه ګوره نه سر نه اخر یو ځای نه صرف دغه ځای دا ودرېږي بیا ته ریموف کوئ ته ریموف کېږي هم دغه ځینه یعنې هغه ویډیو چې هغه مخکې ویډیو چې موږ تاسو وکړله بیا ته کارسر په دغه نقطه کې باندې راوړئ بیا ته ریموف کوئ ټریم چې دا ټریم هم ما رقم ته د هغه غوندې مخکې چې موږ تاسو ولوستو ویډیو غوندې هم دا رقم ده کوم ځینې تاسو دا رقم دی مخکې هغه کولی شئ کوم ځای تاسو لنډولی شئ ګوره څومره چې تاسو هغه کوئ دې ځای څخه هم تاسو دا ځای کمولو ډېرولی شئ دې ځای څخه ګوره دا کلیک کپی ګوره ویډیو دې موږ لنډه اوس وکړئ ګوره ډایرکټ ګوره بل چې د دې کې ګوره د اول سر کې د څومره سي ګوره اول سر کې درې کومه دلته ورته وایم اول سر کې د غږ لږ سلو راسي دوه دریو ما ورسو دومره چې اوس پلی کوه ګوره اول سر کې ګوره غږ ډېر سلو که نه په اخره کې ګوره غږ بېرته نورمال شي دا رقم د اخره کې هم ورته کوئ ورته اخره کې هم ورته دغه ځینه غږ د سلو سي ګوره اخره کې راځي غږ بېرته سلو کېږي اخره کې ګوره غږ یې سلو شو ګوره دا رقم تاسو کولی شئ غږ یې اخره کې ټیټ هم کوي بل دی کې چې دا والیم چې دا هغه مخکې هم ورته ویډیو کې هم د ولوسته چې لوک هغه والیم څومره کوئ غږ یې ټیټوئ درمیانه غږ کې چې غږ دې بند دي لکه یم هغه ویډیو غوندې ده بل چې د دې کې هم دغه اډیو ده ګوره چک ده ګوره چک د هغه وخمه ده F5 سلایډ شو ګوره غږ مکې هېڅ شی هم نشته ګوره زه کلیک کومه ګوره غږ اوس سټارټ بیا زه اسکیپ وخم وځم دې ځای څخه بیا راځم په همدې اډیو درېږم دلته بیا راځم پلی بیک ته دلته ورته وایم ګوره ډایرکټ د اټومیټ سي څنګه چې زه ګوره کلیک کوم دلته سلایډ شو واخلم F5 پریس کومه کلیک مې کومه نه ده کړې ګوره ما ته ګوره خپله څه شی کو هغه سټارټ شو ګوره دا رقم تاسو کولی شئ کلیک باندې هم کوئ اسکیپ بټن مې بیا مې وویله بل دی کې چې دا اوس ګوره ښه چې زه ګوره دلته ګوره پلی اکراس سلایډس اوس چې دا اوس لپاره زه چې ګوره دغه اخلم دې ګوره سلایډ شو ګوره یو لیکې ده که نه بل سلایډ ته ځم ګوره بل سلایډ کې نشته بل سلایډ ته لاړم دې کې هم نشته بل ته لاړم هم دې کې هم نشته بیا اسکیپ بټن وخمه راځم دلته اډیو باندې درېږم دلته پلی بیک کې دلته ورته وایم اکراس سلایډس په نور سلایډو باندې هم راوله اوس که زه سلایډ شو واخلم ګوره دې شو روچي مې وله ګوره دې سلایډ هم راغلی چې هر زما سلایډ تاسو اړوئ نو هر سلایډ کې دا راځي اسکیپ بیا راځم دلته همدغه اډیو ته مې
بیا په دې اډیو درېږم په اډیو چې ودرېد بیا پلی بیک ته دا هم ګوره لکه هماغه غوندې ده مخکې چې درته وویلې که نه چې بېرته ویډیو درسره کېږي اوس ګوره خلک ویډیو زه پلی کړم د اډیو د بخښنې سره ډېر مې یاد شوی دی په خدای چې وي به څنګه زما لالی زه ټوله شپه یې تصویر ګورم تر سهاره نه لرم یاره ګوره خلک چې ګوره خپله درېږي اوس ګوره ودرېده زه اوس راځم دلته ورته وایم لوپ انټر سټاپ چې دا دې درېږي دي نه روانه دي کلیک مې کړو ګوره مخکې هم دغلته د کوشش څنګه خلاص شي حکومت بیا درسره کېږي تو خپله ګوره پلیس نو دا رقم تاسو کولی شئ بل چې د سلایډ هایډ شي دا هم هغه مخکې کوي لکه د ویډیو غوندې ده مې ګوره ما کلیک کړ اوس که چې زه دا سلایډ شو واخلم F5 ټیپ F5 مې پریس کړ ګوره هېڅ شی هم نه ښکارېږي فلټ پرېږدې که نه پرېږده دا رقم ده که دا کلیک کړې ګوره دا ځي سکیپ بټن مې دا هغه پلی مې کړله بیا راځم دلته اډیو ته دا هم رقم دا غوندې چې اوس ګوره که نو سټایل چې څه کومه نو دغه هغه چې دي دا ګوره دا ګوره بیا اف کوي ګوره دا ګوره دغه ګوره اتومات چیکس و هغه بیا را ختمیږي دا ګوره دا ختمیږي دا ختمه ټول ګوره ختم یې کړل دا نو سټایل لپاره او که دا پلی ګوره پلی ان بیکګراوند کې دا ووخم نو دا ټول شی کې د اتومات خپله کېږي داسې یو آپشن مونږ کوو که نه نو که دا کلیک کوې ټوله مخ نه ګوره ټوله ګوره مخ نه ګوره چیکس او اتومات هم څولو اوس تاسو کولی شئ تاسو په هر سلایډ باندې مې یو سندره راسي یا مغه تاغه میوزیک راسي کنه دا خو د مخکې مرته وویل چې دغه د اټو فارمیټ چې دا ګوره ما فارمیټ د مخکې تاسو پکچر کې هم ویل دا بیا ریپیټ راځي د شیپ کې هم ویلې اډیو کې ویډیو کې هم ویلې اډیو د اډیو کې هغه شیان دي تاسو خپل هم دا کتلی شئ راځم دلته انزر ټیپ ته بیا دلته ورته ما ګوره اډیو کې دلته ورته ما ریکارډ ګوره ریکارډ اډیو خپل زه غواړم خبرې وکړم نو دې لپاره چې کوم زه به اول داسې وکړم دا به کلوز کړم دغه اډیو چې دا به ډیلیټ کړم دا مخکې چې راوړې وه زه راځم دلته کلیک کوم ورته یم ریکارډ د خپله ریکارډ کوم ریکارډ ته نوم چې ورکوې که نه زه ورته یم ورکوم فیسټیول ما یو نوم ورکوم ښه د یو نوم ورکوې د ریکارډ باندې ګوره څنګه زه ریکارډ باندې کلیک کړم ګوره ریکارډ چې کلیک کړل دا ګوره سټارټ شو ایم ایس آفیس څه شی پکې دي ورډ ده ایکسل ده پاور پوینټ ده ایکسس ده آوټلوک ده ګوره دا رقم مکمل ما درس وي دا چې اوس دلته ودرو زه سټاپ یې کړم ګوره دا هم پلی کوی صحیح ریکارډ چې کلیک کړل دا ګوره سټارټ شو ایم ایس آفیس څه شی پکې دي ورډ دا کوم دا اوس راځم اوکې کوم چې اوکې کوم نو اډیو دغه اډیو ګوره دلته ما دلته راغله دا ما خپله اډیو ده ګوره ریکارډ چې کلیک کړل دا ګوره سټارټ شو ایم ایس آفیس څه شی پکې دي ورډ ده ایکسل ده پاور پوینټ ده ګوره دا رقم کولی شئ خپله هم ریکارډ واخلئ صفته کې اډیو ګوره او دې څخه غږ تاسو بندولی شئ چې کولی هم صحیح لکه د ویډیو غوندې بل چې دې کې ګوره سکرین ریکارډینګ ده سکرین ریکارډینګ چې دغه پاور پوینټ پروګرام کې زه دغه کوم سیمینار سره جوړوم غواړم دې باره کې معلومات نور هم سیوا کړم لکه څنګه زه راځم د ګوره اس سی ده دغه اس سی باره کې زه غواړم کوم معلومات ما جوړ کړي هغه ویډیو کې هم جوړ کړم چې خلک ښه پرې پوه شي ځکه هلته یو خو زه خپله غږیږم یو ویډیو هم وي عکسونه ویډیوګانې اډیو دا ډېر امپیکټ لري په یو پریزنټیشن باندې خو دا هم لکه دغه سکرین ریکارډینګ چې موږ دلته وکړو که نه لکه دا رقم در همدغه شی ده خو دا صرف دا دلته عکس ده او دلته ویډیو ده مخکې دې تاسو چې هر هغه فایل تاسو غواړئ د هغې اډیو وکړئ یا عکاسي وکړئ سکرین ریکارډینګ یې وکړئ باید تاسو هغه فایل اوپن کړئ که هغه فایل دلته اوپن نه کړئ تاسو نو بیا دغه ډایرکټ دغه موږ ته هغه د ډیسکټاپ راخلي او د دې نه عکاسي کوي زه راځم ګوره د اس سی باره کې وکړم د اس سی ما سره یو فایل ده ګوره اس سی ګوره فایل ما سره راغی اوس غواړم دې باره کې زه دغه ریکارډ یې کړم نو دا به څنګه ریکارډ کوئ راځم دلته بیا د پاور پوینټ ته زه یم دې کې ویډیو دې جوړه شي راته من اډیو کلیک کوم چې کلیک ګوره دلته تاسو چې کولی شئ دلته سلیکټ به کوئ او دلته سلیکشن پلیس کوم ځای نه کوم ځای پر تاسو عکاسي غواړئ زه ورته یم دغه ځای نه تر دې ځای پورې د عکاسي وشي لاندې هم ښکتلی شي زه ورته یم دومره ځای دا مې ګوره اوکې کړو دا مې چې کله سلیکټ موز مې پرېښود بېرته اوس راځم دلته ریکارډینګ ته دلته چې راغلی
دلته بس د باندې باندې کلیک کوي چې کلیک ګوره خلته ګوره ریکارډینګ هم شروع کیږي اوس راځم ګوره accounting record past financial activity and ensure compliance ګوره دا رقم ګوره تاسو به ویډیو مکمل هغه خط به ولوري بعد به ولوري ځکه د خپل سکرین ریکارډینګ کوي هر وخت چې تاسو غواړئ دا بیرته سټاپ کوي ګوره دلته چې دلته هم دا رقم ته راځي او که چېرته دا بیرته داسې دا رقم نه راوستل غواړئ له کیبورډ څخه وین کی پلس شیفت پلس کیو دا ووهئ نو اتومات سکرین ریکارډینګ بندېږي. ګوره دا اوس راغی اوس غواړم ګوره ښه دغه ټول د سپیشل چې وي د هغه ویډیو ټول هغه بیا تاسو دلته اپلای کولی هم څه ګوره ښه دا رقم ته دا هم غټه وړه کولی شي لکه نور ویډیوګانو غوندې دلته فارمیټ کوم شی ورته چینج را چینج کولی هم څه وګورم ګوره دا ګوره پلی کړم اوس چې پلی کړم اوس راځم ګوره accounting record past financial activity and ensure compliance ګوره دا رقم ګوره دا وخت دا چې وخت ګوره دا رقم ته هغه کې یو وړښت جوړ کړئ بیا فارمیزه ورته جوړ کړئ نو دا رقم تاسو کولی شئ چې سکرین ریکارډ هم کوئ دې مطلب څخه غټه وړه کوي ټول هر څه ګوره پلی بیک هماغه ټول یې ګوره هغه شیان چې دي ټول دلته هم په دې باندې تاسو اپلای کولی شئ. نو دا اوس زموږ د تاسو نن ورځې درس د میډیا ګروپ مکمل هغه خلاص شو له خیره سره او د سلایډ ټیپ هم مکمل کمپلیټ شو. سبا ته به له خیره سره موږ تاسو ډیزاین ټیپ کې کوم څه موږ تاسو د خپل سلایډونو ډیزاین ورکولی شو. نور باقي په لوی الله پاک سپارو. اچھا ته اوسېږئ ښه ته آباد اوسېږئ ښه وخت ولرئ.